سلامونه دوستانو، یوه پوښتنه ده، درې واړه معنا یوه ورکوي خو کوم ځای کې کومه جمله استفاده کیږي. موږ کله چې انفارمل غیر مؤدبانه وایو چې ترشته تشناب چیرته دی، دا په هر ځای کې استفاده باید نشي. بده خبره ده. و اس دی ټوایلټ یوه طریقه دا ده. بله طریقه دا ده بخښنه غواړم تشناب چیرته دی. دا یو څه فارمل ده، مؤدبانه شکل سره وایو. انشلډګون و اس دی ټوایلټ. او بیا چې تاسو دفترونو کې یاستئ یا خاص ځایونو کې یاستئ چې هلته جرمنیان وي، بهرنیان وي، بیا تاسو کولی شئ داسې وایئ: بخښنه غواړم، تاسو راته ویلی شئ یا راته ووایئ تشناب چیرته دی. په الماني ژبه داسې وایو: Entschuldigung, könnten Sie mir sagen, wo ist die Toilette؟ بخښنه غواړم، کولی شئ تاسو ماته ووایئ چې تشناب چیرته دی. دا بهترین طریقه ده استفاده ترې وکړئ. دوستانو، د الماني ژبې مهم ګرامري اصطلاحات زده کول ډېر مهم دي. مونږ چې کله وایو د دې لپاره، د دې لپاره په الماني ژبه داسې وایو dafür، د دې لپاره. بل مونږ وایو ورسره په الماني ژبه وایو damit. بل مونږ وایو یوازې یا صرف په الماني ژبه وایو nur، صرف یا یوازې. بل دا وایي بیا مطلب دان. دا یو ده. تاسو ولیکئ څنګه وایي ځکه په الماني ژبه څنګه وایي، تاسو په کمنټ کې ولیکئ. درې مهمې جملې جوړو د مریضي باره کې دي. کله چې موږ ته څوک وایي یا موږ چاته وایي څه درد کوي یا کوم ځای درد کوي، په الماني ژبه داسې وایي was tut weh، څه درد کوي. د مثال په توګه دلته دوه جملې جوړوم. د مریضي باره کې دی وایي زه د خېټې یا معدې درد لرم. تاسو چې کله ډاکټر ته وایي په الماني ژبه داسې وایي ich habe Bauchschmerzen وایي درد ته. که موږ وایو زما سر درد کوي یا زه د سر درد لرم، دا همیشه د روزه کې اکثره دا مریض زیاته وي. تاسو په الماني ژبه داسې وایي ich habe Kopfschmerzen، زه سر درد لرم یا زما سر درد کوي. زده کړئ، مهمې جملې دي. sich vorstellen وایي ځان معرفي کولو ته. ځان په اړه دلته دوه جملې زده کوو. وایي زما نوم احمد دی. په درې څلور طریقو ویل کېږي. تاسو کوشش کوئ داسې وایي ich heiße احمد یا ich heiße سید. چې ستاسو څه نوم وي هغه وایئ. بیا د فامیلي نوم وي یا تخلص وي. په یوروپ کې اکثره تخلص ډېر زیات استفاده کېږي، حتی چې اول تخلص باندې سړی یادېږي. وایي زما د کورنۍ نوم یا زما تخلص احمدزی دی. داسې وایو په الماني ژبه. mein Familienname ist Ahmadzai. فعلا د ځان په اړه دوه جملې زده کړئ او وروسته به تاسو سره جملې هم اپلوډ کړم. سلامونه دوستانو، په الماني ژبه باندې درې مهمې جملې زده کوو. کله چې موږ وایو زه غواړم کور ته تلیفون وکړم یا زنګ وکړم، په الماني ژبه دا جمله داسې وایي ich möchte zu Hause anrufen. بله جمله دا وایي مهرباني وکړئ له ما سره کومک یعنې مرسته وکړئ. دا جمله داسې وایي bitte helft mir. دوستانو، په الماني ژبه موږ یوه جمله بهله هم زده کوو. وایي زه وږی یم. دا جمله په الماني ژبه داسې وایي ich habe Hunger. زه وږی یم. تاسو یوه جمله ولیکئ په الماني ژبه څنګه وایي زه تږی یم. دا جمله تاسو په کمنټ کې ولیکئ.
سلامونه دوستانو. په الماني ژبه درې مهمې جملې جوړوو کله چې موږ د چا باره کې پوښتنه کوو چې پلانکی چیرته دی. د مثال په توګه زه وایم سید محمد یا سید چیرته دی. په الماني ژبه داسې وایي wo ist سید، wo ist سید. تاسو ګورئ چې هغه په کور کې دی، وایم سید په کور کې دی، سید په کور کې دی. په الماني ژبه داسې وایي سید ist zu Hause، سید ist zu Hause وایي هغه یا سید په کور کې دی. دوستانو په الماني ژبه څنګه وایي سید په کوټه کې دی، سید په کوټه کې دی. تاسو په الماني ژبه دا جمله په کمنټ کې ولیکئ، ګورئ چې څوک دا جمله صحیح لیکي. درې مهمې جملې زده کوو په الماني ژبه باندې. وایي زه د نورو په څېر نه یم یا زه د نورو په شانته نه یم. په الماني ژبه داسې وایو ich bin nicht wie die anderen، ich bin nicht wie die anderen وایي زه د نورو په څېر نه یم. که په الماني ژبه مونږ چاته وایي زه ستا په خوا یم یا زه ستا په طرف یم، په الماني ژبه داسې وایو ich bin auf deine Seite، ich bin auf deine Seite. دوستانو په الماني ژبه مونږ او تاسو څنګه وایو ته ډېر مهربان یې، ته ډېر ښه یې، مهربان یې. تاسو دا جمله په کمنټ کې ولیکئ، ګورو چې څوک دا جمله په الماني ژبه صحیح لیکي. تاسو کولی شئ یوټیوب چینل ته هم ورشئ، د یوټیوب نوم ده ناصح احمدزی. درې مهمې جملې زده کوو په الماني ژبه باندې. کله چې موږ چاته وایو ته یوازې د خپل ځان په اړه فکر کوې، ته یوازې د خپل ځان په اړه فکر کوې. په الماني ژبه دا جمله داسې وایي du denkst nur an dich، du denkst nur an dich. nur وایي مطلب صرف. بله جمله دا وایي تا زه مایوسه کړم یا خفه دې کړم، ناامیده دې کړم. په الماني ژبه داسې وایي du hast mich enttäuscht، du hast mich enttäuscht وایي. په الماني ژبه څنګه وایو ته ولې مایوسه کېږې، ته ولې ناامیده کېږې. تاسو کولی شئ دا جمله په الماني ژبه څنګه وایو تاسو په کمنټ کې ولیکئ، ګورو چې څوک دا جمله صحیح لیکي. سلامونه دوستانو، راځئ چې په الماني ژبه باندې مهمې جملې زده کړو. تاسو هم ورسره مخامخ کېږئ دلته په هر ځای کې. کله چې موږ چاته وایو تاسو چیرته زیږېدلي یاستئ، تاسو چیرته زیږېدلي یاستئ، په الماني ژبه داسې وایو wo sind sie geboren، wo sind sie geboren. تاسو چیرته زیږېدلي یاستئ. د مثال په توګه زه ورته وایم یا تاسو ورته وایئ زه کابل کې زیږېدلی یم یا په کابل کې پیدا شوی یم. په الماني ژبه دا جمله داسې وایو ich bin in Kabul geboren، ich bin Kabul geboren. په الماني ژبه موږ ورته داسې وایو. بله جمله دا ده وایي تاسو کله زیږېدلي یاستئ، یعنې تاسو په کوم کال کې. داسې ټول یوه معنا ورکړي تاسو کله زیږېدلي یاستئ. په الماني ژبه داسې وایو wann sind sie geboren، wann sind sie geboren. تاسو کله زیږېدلي یاستئ. دوستانو د مثال په توګه زه وایم زه په 1995 کې زیږېدلی یم، زه په 1995 کې زیږېدلی یم. دا جمله په الماني ژبه څنګه وایو تاسو په کمنټ کې ولیکئ. سلامونه دوستانو، په الماني ژبه تاسو یو څو روانې جملې ښیم. پاس په انګلیسي لیکل شوې ده، لاندې په الماني ژبه. خو تاسو انګلیسي پرېږدئ، زه درته پښتو او په الماني ژبه وایم. په انګلیسي هم وایم خو د پښتو او الماني هم وایم. راځئ چې موږ زده کړو. وایي های په انګلیسي کې هم وایو او های په ډویچ کې هم وایو، خو دلته موږ دا انفارمل استفاده کوو. انفارمل مطلب های. تاسو ملګرو استفاده کولی شئ. بل موضوع ده هلو یا په الماني ژبه کې هالو. هالو موږ هم معنا د سلام ده، خو فارمل مشرانو ته استفاده کېږي. هالو دا مطلب انډیوالانو ته نشئ استفاده کوئ، مشرانو ته استفاده کوئ. ما ته بل ګډ مارنینګ یعنې سهار په خیر. په الماني ژبه وایي ګوټن مورګن، ګوټن مورګن مطلب سهار په خیر.